دا ستا ګناه نه وه. It was not your fault. It was not your fault. اوس زما نوبت دی. Now it's my turn. Now it's my turn. زه همداسې فکر کوم. I think so. I think so. هغه مه خبروه. Don't inform him. Don't inform him. غیبت مه کوه. Don't backbite. Don't backbite. دا یو ستا دی. This one is yours. This one is yours. زه کومه نیوکه نه لرم یا زه کوم اعتراض نه لرم. I have no objection. I have no objection. دغه یو. This one. This one. هغه یو. That one. That one. زما لپاره. For me. For me. ستا لپاره. For you. For you. یوازې ستا لپاره. Only for you. Only for you. پرته لتا. Without you. Without you. دا وکه. Do it. Do it. یا لموږ ټولو څخه مخکې. Ahead of all. Ahead of all. جنگ مکوه. Don't fight. Don't fight. داسې ولې. Why so? Why so? لموږ سره. With us. With us. د هغه سره. With him. With him. ماته راکه. Give me. Give me. اوس ته هڅه وکړه یا اوس ته کوشش وکړه. Now you try. Now you try. ډوډۍ تیاره ده. The food is ready. The food is ready. زه پروا نه لرم. I don't care. I don't care. غوسه کېږه مه. Don't be angry. Don't be angry. زه ناوخته شوم. I got late. I got late. د انګلیش پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ مهرباني وکړئ زموږ د انګلیش پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، تر څنګ د بیل آیکن وهئ او بیا په آل کلیک وکړئ.
دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضر یم تر هغې مو پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.